عجب سړی یم د ژوند څنګ ته راشي کومه عجب سړی یم د ژوند څنګ ته راشي کومه په خالی جیب به نوره څومره عیاشي کومه سمسوره دا د بېوسۍ اخري خط دې ګوره سمسوره دا د بېوسۍ اخري خط دې ګوره د خپل ارمان پر جنازه مې ګل پاشي کومه ګرانو مینوالو السلام علیکم امید لرم چې روغ به جوړ به خوشحاله به ژوند به په مزو کې تیریږي مینوالو ادبي خپرونه پټ لالونو کې زم ستاسو ورور ستاسو ملګری ما صابر سره د خپل ګران ملګري نام الله سره مینوالو نن را سره په دې ادبي خپرونه کې زمونږ ګران مشر سمسور صاحب ناست دی چې دوی د ایلیا د کلي سره تعلق دی مینوالو ډېر ښایسته ښایسته شعرونه غزلې نظمونه لیکي یو ځوان فکره شاعر دی مینوالو راځئ چې په شریکه داسې شعرونه غزلې نظمونه واورو نو ډېر خوند به وکړي سمسور صاحب سلامونه مې واخلې پرې پټ لالونو کې ته هرکلی ویم ډېره زیاته مننه معاذ صاحب ستاسو د پټ لالونه د چینل څومره ټیم چې دی د هغې ټولو ډېره زیاته مننه شکریه ادا کوم چې په دې وخت راغلی او زما دغه خیالات چې کوم دي دغه مات ګوټ خیالات دا د خپل چینل په دغه شیشه باندې د مینوالو سره شریکوئ نو ډېره زیاته مننه سمسور صاحب ستاسو هم یو جهان مننه سمسور صاحب ډېر مینوال به هم ګوري نو هغوی ته څه شعرونه نظمونه یا غزل ووایه چې هغوی ته هم زده کړه وکړي او خوندونه ترې واخلي او موږ دا ناست ملګري هم معاذ جانه یو غزل دی چې د یو خوفناک کرب نه تیریږم مسلسل وجود کې د یو خوفناک کرب نه تیریږم مسلسل وجود کې خپلې ساګانې مې قید کړي دي په خپل وجود کې د یو خوفناک کرب نه تیریږم مسلسل وجود کې خپلې ساګانې مې قید کړي دي په خپل وجود کې ستا خامارانې زلفې تاو دي د مرۍ نه زما ستا خامارانې زلفې تاو دي د مرۍ نه زما او ناقلاره غوندې درد دی الول وجود کې اوهو تړون یې لوټې لوټې پېښور نه ویني اوهو تړون یې لوټې لوټې پېښور نه ویني او تا ته نه ښکاري زخمونه د کابل وجود کې ته هم رانغلې د سیګرټو ډبې هم خالی شو ته هم رانغلې د سیګرټو ډبې هم خالی شو د زهر ګوټم نه دی پاتې د بوتل وجود کې او هسې نادان یم د خالی کندر څوکۍ کومه هسې نادان یم د خالی کندر څوکۍ کومه ګنې زما زړه خو مشته دی اوس په بل وجود کې او هسې نادان یم د خالی کندر څوکۍ کومه ګنې زما زړه خو مشته دی اوس په بل وجود کې او بنده کوټه ده او تور دم دی مرم د پاتې نه یم بنده کوټه ده او تور تم دی مرم د پاتې نه یم ستا د یادونو ډیوې مړې دي مکمل وجود کې ټوله شپه ناست وي اخري مقطع ده ټوله شپه ناست وي ستا سمسور په تا غزل جوړوي ټوله شپه ستوري لوبوي غزل غزل وجود کې مننه یو جهان مننه مینوالو تاسو غزل واورېدو ډېر خوندور غزلې وې او دې سره چې دوی نه بل هم یو غزل واورو نو ډېر خوند به وکړي سمسور صاحب مینوال ته بل هم یو غزل ډالۍ کې چې هغوی ته هم خوندونه والي زده کړو که موږ دا ناست ملګري هم مننه دا یو بل غزل دی ستاسو په اجازه چې اوس رانه کېنه په قلاره زړه مې ډېر خوږ دی اوس رانه کېنه په قلاره زړه مې ډېر خوږ دی بیخي خراب دی کړمه یاره زړه مې ډېر خوږ دی زما د مات زړګي آهونه دې سندرې نه کړل زما د مات زړګي آهونه دې سندرې نه کړل یه د مات شوي رباب تاره زړه مې ډېر خوږ دی وشوه نو تا هم را لخپو کې بیړۍ واچولې وشوه نو تا هم را لخپو کې بیړۍ واچولې د چا د یاد بالا حصاره زړه مې ډېر خوږ دی او چې د ویسکي په جام مې تنده د زړه ماته نه شوه چې د ویسکي په جام مې تنده د زړه ماته نه شوه نو اندازه کوه دلداره زړه مې ډېر خوږ دی او مړ شومه پړ شومه رسوا شومه بربنډو درېدم مړ شومه پړ شومه رسوا شومه بربنډو درېدم نور خو نو بس کنه سرکاره زړه مې ډېر خوږ دی او منم چې ته به راله کېږدې په زخمونو پهې منم چې ته به راله کېږدې په زخمونو پهې خو د سکڼي ماښام خماره زړه مې ډېر خوږ دی او یو تور سړی و ستا د کور په دروازه کې ولاړ
یو تور سړی و ستا د کور په دروازه کې ولاړ څنګ به درتلم پروردګاره زړه مې ډېر خوږ دی او چرته یو ګل نیم پکې نشته د سمسور په نصیب چرته یو ګل نیم پکې نشته د سمسور په نصیب د تاله شوي باغ مالیاره زړه مې ډېر خوږ دی. مننه. ګرانو مینوالو تاسو غزل واورېدې نو امید لرم چې خوندونه به ترې اخیستي وي. نو انشاءالله په راروانه ادبي خپرونه کې بیا ملاقات کیږي. تر هغې پورې موږ له اجازت راکړئ د لوی الله په امان.